اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نننے زوم چې کم ټاپک ته ناغه په فارمیکو ډاینامکس باندې لري د دې نه مخکې چې موږ کومې لیکچر ورکړو نه هغه موږ د دې په بلې حساب په فارمیکو کاینټکس باندې موږ ورکړو ته هغه لینک موږ سره په ډیسکریپشن کې موجود دی د اته نه تاسو کتئ شي نننی لیکچر کې به موږ صرف او صرف په فارمیکو ډاینامکس باندې موږ خبرې کوو او په تیرو لیکچرو کې موږ په فارمیکو کاینټکس باندې خبرې کړو نو سپاس ټاپ الله شي موږ د فارمیکو ډاینامکس ډیفینیشن ګورو چې فارمیکو ډاینامکس ډیفینیشن څنګه دی نو موږ سره که زه سمپل الفاظو کې ډیفینیشن وکړم نو د دې به ما سره چې کوم دی نو داسې غوندې کې ډیفینیشن راشي چې واټ ډز ډرګ ډو ټو د باډي چې زه یو ډرګز واچوم فار ایگزامپل د ما سره یو باډي د ما سره اوس دې باډي ته زه سره درنه کوم دا ډرګز را درنه کوم نو په دې باډي باندې به د دې ډرګز څه افیکټ وي نو په دې د فارماکولوژي په دې عیسه کې یا په دې ټاپک کې موږ څه سټډي کوو د ډرګز هغه افیکټ سټډي کوو چې کوم زموږ په باډي باندې به وی هو چې کوم نن راشي ګلابا کومګه د ډیفینیشن ته وګورو یعنی یې موږ مزید ځان ته آسان کړو دي کې ما د دوه ورډز هایلایټ کړی یو ما ډرګ هایلایټ کړی دی او بل ما سره باډي هایلایټ کړی دا چې تاسو ته یاد وي د دې لپاره ما دا هایلایټ کړی دی نو تاسو د پویورو د لپاره زه دورو وم چې دې نه مخکې ما کوم ټاپک ویل فارمیکو کاینټکس ویل او سره موږ سره فارمیکو ډاینامکس په دې فارمیکو کاینټکس او فارمیکو ډاینامکس دواړو کې موږ سره چې کوم نن فارمیکو کامن ورډ دی چې کمپر اک راځي نو هغه موږ سره یا په کاینټکس باندې یا موږ سره په ډاینامکس باندې راځي اوس راشي د ډیفینیشن تر راشي د ډیفینیشن باندې موږ نظر ورواچو نو موږ دا ورډ ډس کې نه چې زه لري کوم نو ما سره بس پاتې شي ډرګ به پاتې شي نو په ډرګ کې ما سره ړومبنې ټکې سره ډی دی دغه شان په ډاینامک کې ما سره ړومبنې ټکې ډی دی چې کله دا دواړه ډی یو بل سره سره راځي نو موږ به چې کوم نه سو وایو چې دا موږ سره فارمیکو ډاینامکس سټڈی کوي یعنی واٹ ڈز ڈرگ ٹو ڈو ٹو دا باڈی اوس راشي ګلابا فارمیکو ډاینامکس باندې پوهه ډیره به انتهایی اسانه ده صرف سری د ځان نه کوېسچن سکولي او څه کوېسچن سکولي چې موږ سره یو دی وای یو آر ټیکینګ میډیسنس دویم کوېسچن سره دا سره واٹ هیپن وین یو ټوک میډیسن یا واٹ ویل هیپن وین یو ټوک میډیسنس دا ګلابا ډیره زیاته به انتهایی اسانه ده کتا سره د دې کوېسچنز انسر وی نو بیا تاسو په فارمیکو ډاینامکس سره ټول کې هیڅ قسمه مسله نشته ته ایزیلی په فارمیکو ډاینامکس باندې پوهېږي او زما چې څومره خیال دی تاسو نه چې ما کومې دوه کوېسچنې وکړې نو تاسو سره د دې انسر شته دی ځکه چې تا میډیسنز اچولې دي راشي نو باندې کوېسچن تراسي چې وای یو آر ټیکینګ میډیسنز ته یو میډیسنز ولې اغلې نو ستا په باډي کې بس پرابلم به وي سر ډیزیز به وي سر پراسیس به روان وي چې هغې به ستا په باډي باندې افیکټ وي د هغې د ختمولو لپاره ته میډیسنز اخلې خو چې کله تا میډیسنز واغستل واټ ویل هیپن وین یو ټوک میډیسن چې کله تا میډیسنز واغستو نو ستا باډي باندې د هغې څه افیکټ راغی نو تا چې کوم میډیسنز اچولي دي نو تا د څه لپاره اچولي دي چې یا ستا ډایګنوسس بهتر وشي یا تا ته یو ډیزیز یو وبا ده یا مثال په تور یا یو ډیزیز چې کوم نه ډېر زیات کامن دی د هغې د پریونټ کولو لپاره تا میډیسنس اغوستلي یا تا د څه دپاره اغوستلي د ټریټمنټ دپاره اغوستلي اوس تا ټریټمنټ وشو ښه خبره ده خو بعض اوقاتو کې به تاسو کتلي وي چې مونږ میډیسن د یو پرپز دپاره والو او هغه مونږ سره چې کوم نه بل څه افیکټ ښکاره کوي فار ایگزامپل ما یو دوایي ده اچولې ده ما د دردونو دپاره ما اچولې ده او هغې ما باندې خوب راوستو یا بعض اوقاتو کې ما یو بیمار یو دوائی ما چولی را در ٹوکی دا پارا ما چولی را در نزلی دا پارا ما چولی را باز اوقاتو که زمون پا باڈی بانی ریشی سٹارٹ کی یا مون سر سنور سو غلط اثرات چی کم دینو پا مون بانی شروع کی او ایون که زلگ مزید لٹ سو باز اوقاتو که زمون کیڈنی زوم پیل کولی شی یا زمون نور آرگن یا سیل سو مون ڈیمیج کولی شی نو دغه افیکټ هم تا سره شروع کولی شي نو ګلاب ستا دا ړومبن لاندینی کوېسچن چې دی نو تا سره د دې دوه پاسیبل انسر راځي چې تا سره میډیسن څه کوي نو تا سره میډیسن ګلاب دوه قسمه افیکټ پتا باندې شروع کولی شي چې یو ته مونږ څه وایو ډیزایربل افیکټ وایو او بل ته مونږه انډیزایربل افیکټ وایو ډیزایربل افیکټ ته اوس راشي چې ډیزایربل افیکټ مونږ سره څه سیز دی نو ډیزایربل افیکټس د ډرګز مونږ سره هغه افیکټس دي چې کوم افیکټس ته د یو ډرګز نه غواړي فار ایگزامپل تا د ډایګنوزس پرپز لپاره چې ډېر کتاسو زموږ د فارماکالوجي باندې ډیفینیشن وګورئ بیسک انټروډکشن ټو فارماکالوجي وګورئ دا ویلې مونږ سره ښکاري کتاسو هغه وګورئ تاسو به پته ولګی چې یو ډرګز د کوم پرپز لپاره استعمالېږي نو یو وتا د ډایګنوزس لپاره چولي هغه به تاسو صحیح طریقې سره ډایګنوزس کړو شي یا هو تا د پریونشن پریونشن موږ څه ته وایو یعنی یو ډرګ دی هغه د ویکسینس په شکل کړي او د بیماری د راتلو نه مخکې تا استعمال کړی نو دې ته موږ څه وایو پر د پریونشن
یا د دین علاوه تا یو بیماری وشو فار ایگزامپل ستا پپا کې درد یا مثال په توګه د غیپ وجه باندې ساکې ټکرابر یا ستا نظر کې سم سره وټي ور ار یو پرابلم دی تا ار یو ډیزیز دی تا نو د اغه نه پس ته کوم میډیسن اچي یعنی د ټریټمنټ لپاره چې نو اغه لپاره وي او چې کله موږ دا وایو نو دا سری موږ سره ګډه به دا ټول افیکټس موږ سره ډیزایربل افیکټ دلاندې راځي یعنی موږ چې کوم نه وړو چې موږ باندې دا افیکټ شو په بعض اوقات کې موږ سره د دین علاوه نور هم څه افیکټ شو کی ډرګز چې هغه موږ نه وړو هغه ته موږ وایو ان ډیزایربل افیکټ وایو ان ډیزایربل افیکټ کې موږ سره سره ځي سایډ افیکټس راځي هغه افیکټ وی د افیکټس وی د ډرګز چې هغه ان وانټډ وی یعنی موږ نه وړو خو د هغه په وجود موږ سره هغه کی او بل خبره پکې دار چې دغه افیکټس موږ ته د مخکینه پته فار ایگزامپل ته د پین د لپاره یو ټیبلیټ استعمالې پتاته چې کوم نه بازي پین کیلر موږ سره داسې چې هغه انسان باندې هو براولي یا مثال په تو ورته تاسو چې کوم نه اوماتینګ د پرابس میډیسن استعمالوي نو بازي میډیسن موږ سره داسې چې هغه په انسان باندې هو براولي نو چې کوم نه یو وتره هغه اوماتینګ ټکو ور سره تر سره اوسلو هو براوستو یعنی ګریمینټ انجکشن چې کوم نه قطر ډرایوینګ وغیرہ کینو تبې کوم نه هغه نو هغه بازي کسانو باندې دا هو براولي نو دا وزري څه شو سایډ افیکټ شو کپر اوس کوم سره دا افیکټ نورم لکسي ویر شي فار ایگزامپل بازو کته کې پتاسو بیا کړی چې موږ یو ډرګز وال او هغه زمو په باډي باندې کوم نه نو ریشیز چاپی چې کوم نه نو ریشیز موږ بدن باندې خارخ ولګي نو دا ته موږ سوای ایڈوارس افیکټ ورته وایو یا بل موږ سره سکی دي ټاکسیک افیکټ هم کېږي ټاکسیک زهریلا کوي شي یعنی موږ سره چې بی ایون په دې کې تاسو کوم نه یو ارګن هم پیل کولی شي نو دا ټول سری موږ سره ګډه وا افیکټس کې موږ سره کا ان ډیزایربل دي او موږ سره ډیزایربل افیکټ دي خو دا موږ په څه کې سټډي کوو ګډه وا په فارمیکو ډاینامکس کې با سټډي کوو بل د دې نه علاوه موږ په کې چې کوم نه نو په فارمیکو ډاینامکس کې با میکانیزم اف ډرګز با همو سټډي کوو چې واټ از میکانیزم اف ډرګز سیز دی نو میکانیزم اف ډرګز موږ سره ګډه وا یا ساتي چې موږ سره چې یو ډرګز دی هغه وسنګ د ټریټمنټ دی موږ وی چې موږ یو ډرګ دی د ټریټمنټ د باره سیمارو د پریوینشن د باره سیمارو یا موږ د ډایګنوسس لپاره ورته رسو نو دا د دې څه شو ګډه باندې دا د پرنسپل شو یا د اند ریزلټ شو یا مثال په تور زده وم دا د دې فرق شو اوس په چې کوم نه دا د دې فرق استبا ځان څنګه را رسي نو چې د کوم پروسس نه دا پاس کیږي نه د موږ سوای میکانیزم ورته موږ وایو میکانیزم اف ایکشن ورته موږ وایو اوس میکانیزم څه سیز دی فار ایگزامپل تاسو ورواسته یو انټي بایوټیک تا واسو انټي بایوټیک چې کوم نه موږ سره چې مایکرو ارګانیزم هیلات کوم ډرګز یوز کیږي دیس از نون ایز انټي بایوټیک په هغه کې تا یو ډرګز واسو سره واسو انټي بیکټیریل دی واسو انټي بیکټیریل موږ سره هغه ډرګز چې د بیکټیریا خلافو استعمالیږي فار ایگزامپل دما سره بیکټیریل سیلز نه بیکټیریل سیل کې تاسو سوی نه چې دا اؤټ سایډ سره دما سره سیل وال دی په دې گرین کلر چې ما جوړ کړل دی سیل میمبرین دی دا پکې ما سره سره ډی این اے ده نو چې کله د دې ډی این اے موږ سره ریپلیکیشن وشي نو د دې نه به ما سره آر این اے جوړ شي او چې د دې آر این اے ما سره ټرانسلیشن وشي نو ما سره به بیکټیریا ځان لا پروټینز جوړ کی اوس دا انټي بایوټیک ته دا زو ورکوما د دې سیل خلاف یعنی د دې بیکټیریا خلاف استعمال هم دې به ما سره څنګه چل کی دی خو بیا راشي دا چې کوم سیلوال دی دا به ډې میچ کی دا به موږ سره ختم کی او په دې طریقې سره به بیکټیریا تباه کی یا به موږ سره چیرته کې د سیل میمبرین تباه راشي او سیل میمبرین پرمیبلټی به موږ سره انکریز کی یا به موږ سره دا ډې میچ کی که پرمیبلټی انکریز او که ډې میچ شو نو په دې کې چې کوم انټراسیلولر سبسټانس کی هغه به څه شي ګډه به لیک پشي بهر به چې کوم نه موږ سره اوټ شي چې کله د دې نه انټراسیلولر سبسټانس سولوشن بیا موږ سره سیل جمع دی نشي پاتې کیږي یا به موږ سره چې کوم نه دا انټیبایوټیک راشي دا ډرګ به موږ سره شي د ډی این اې چې کوم ترانسکرپشن کیږي هغه به موږ سره سٹارټ کی یا موږ سره چې کوم ترانسکرپشن شوی ری آر این اې جوړ شوی ری د آر این اې به موږ سره چې کوم نه ترانسلیشن چې کوم کیږي پروټینز جوړیږي نه پروټین جوړېلې به په دې کې سٹارټ کی چې یو بیکټیریا ځان له پروټینز نشي جوړولې نه هغه به سروایو هم نشي پاتې کېدی نو مقصد زما د دې خبرې دا و چې موږ په فارمیکوډاینامکس کې بس سټډي کوو موږ ډیزایربل او ان ډیزایربل افیکټ په درځ سټډي کوو میکانیزم موږ سټډي کوو ایکشن موږ سټډي کوو دا ټول سټډي چې موږ راایو ځای کوو د دې نه موږ سره جوړیږي فارمیکوډاینامکس جوړیږي او ان شاء الله په دې باندې به مزید لیکچر ورکولېږي فارمیکوکینیټکس لپاره چې کوم نه نمبر لیکس موجود دي هغه تاسو کتې شي او بل چې کوم نه زموږه فیسبوک پیج آر پیرامیڈکس موومنٹس لائک ہے اور فیس بک یوٹیوب چینل زوار یوسفزائی سبسکرائب ہے اور ان شاء اللہ پتی مانے مونگا جی کمیں فارماکولوجی مانے مونگا نوٹس ہم شروع کری گئی ہوتا ستماری جی نوٹس پہ مونگا آگا کسانوں تور کو چاہے آگا دا بل سب پراہ دا ہیلپ پنیت بانے دا ویڈیوز مخ کی شیئر کی چیز ہوگا بل ہیلپ پہ مونگا دا ہیلپ کو